ملک وزیر اعظم ناس دے و مجرے پخپر جوڑا کڑی دا او گڑا شروع دا رخ شروع دے او تا پخپل ناس دے پیسی پخپل لگئی نو که مجرے دے جوڑا ولی او ڈمی دے گڑا ولی او ڈانس و رخ و سرو دا و ستار و باجی دے غگ ولی نو دا پا اندوستان کی ولی دا دین خنو دا دین زیاد پا بدتمیزی بانی دا آل تکی دا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ بیا سے مطلب ہو تیسو اندازو لگوئی پا دی بانے دی یو حساب مطابق چی بار ترہ ہوتی دے پا دی مجربانی 75 کروڑ روپے لگو لی دی دا اگر پیسی دی چی دا قرض مونت دا آئی مپنا میلاو شوی دی پا زرگنو ارب ڈالر مون مقروض یو دا اگر قرض نا دا مجرو دا پارا وزیراعظم سے پیسی استلی دی او د یوم پاکستان او د یوم آزادی په ورځ باندې د ډمې ګړۍ مجری کوي د مکمانه خو د ملک لوی آبادی د سیلاب لاندې شوې ده د ګرانۍ او د مهنګایۍ په وجه د غربت د لکیر نه د قوم اکثریت لاندې تللی دی خلک په ډوډۍ پورې اریان دي د بجلی په بل پورې اریان دي د ګیس په بل پورې اریان دي او دلته شهیدان پراته دي د خاورو نه او د سیلاب نه خلک خپل بچی را وباسي وخښیي او په دې موقع باندې خو تاسو لږ شرم خو پکارو که نه زموږ د فوج یو لوی جرنیل دا چې کله فوج فوجي جرنیل جوړیږي که نه جنرل تاسو د قوم په څومره سرمایه خرچ کیږي دا د قوم لپاره څومره قیمتي نو د جرنیل سره لوی لوی افسران د هلیکاپټر حادثه کې شهیدان شوي دي که نه نو د غم په اجره کې مجرې جوړول دا کم غیرت دی او دا کم یعنی ایمان دی او دا کم ضمیر دی چې تا ته اجازت درکو او دا کلچر خو ده د پنجاب کلچر دا دی د صبح خیبر پختونخوا کلچر دا دے د سند دا دے د بلوچستان دا دے او دا ټول ډمان خودل دا ټول قوم او د پاکستان ټول قومونه دا ډمان دي د چا پلار نکړم توپ کړو کم د چا پلار نکو چې هغه مجرے جوړولې دلته دې وجه دې مذمت کوو دا چې څومره پیسه په دې مجرہ لګېدلې ده او دا څومره څه شوي دي پکار ده چې دا قوم ته د دوی د ذاتي خزانو نه او د ذاتي بینک اکاونټ نه واپس کړی شي په دې موقع باندې دا هم ضروري ده د علماو یو لوی تعداد پکې ناست و د قومي اسمبلۍ ممبران او وزیران په دغه وخت تاسو پاس ولې نسېدئ تاسو بایکاټ ولې ونه کړ تاسو ولې بار ونه وتئ واکاوټ ولې ونه کړ تاسو احتجاج ولې ونه کړ تاسو چغه ولې ونه وهله دا نه پکار د دې خلاف احتجاج هم پکار دی او د دې جواب هم قوم ته پکار دی لا اله الا الله لا اله الا